أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ثم بعثنا من بعده رسلا إلى قومهم فجاءوهم بالبينات فما كانوا ليؤمنوا بما كذبوا به من قبل كذلك نطبع على قلوب المعتدين صدق الله العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب زدني علما سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم سورة يونس يولسم سپارہ آیات نمبر 74 ثم بعثنا من بعده بیا مونږ الیږل من بعده رستو ددنه یعنی رستو د نوح علیه السلام نه رسلا پیغمبران نو د نوح علیه السلام نه رستو مخکې د نوح علیه السلام ذکر وشو نو الله فرمایي د نوح علیه السلام نه رستو مونږ پیغمبران الیږل د نوح علیه السلام نه رستو حضرت صالح علیه السلام حضرت لوط علیه السلام حضرت ابراهیم علیه السلام او حضرت شعیب علیه السلام وغیرہ دا پیغمبران الله تعالی خپل قومونو ته لیږلي دي حکومونو چې ډومبې څنګه دغه پیغمبرانو نه مخکې څنګه په شرک او بت پرستۍ کې مبتلا وو نو پیغمبر ورته راغلی دی خو د هغې نه وروسته هم دغه خلک په شرک کې بت پرستۍ کې مبتلا وو او د پیغمبر نه وروسته هم دی چې کوم دی شرک نه دی پرېښودلی په پیغمبر باندې ایمان نه دی راوړی اگر چې پیغمبر راغلی دی هغه سره خپل معجزات د خپل ځان سره راوړي دي الله تعالی ولا چې معجزې ورکړې وي هغه ظاهري کړي دي د قوم ته چې پیغمبر ما زما خبره ومنه او سره د واضح نشانات او د معجزو چې د پیغمبر په لاس باندې الله تعالی د هغې صدور او ظهور کړی دی خو د هغې نه وروسته هم د خلکو پیغمبر ایمان نه دی راوړی نو الله تعالی فرمایي ثم بعثنا بیا مونږ الیږل من بعده رستو ددنه یعنی رستو د نوح علیه السلام نه رسلا پیغمبران الى قومهم خپل قومونو ته فجاءوهم پس دوی راغلل هغوی ته د پیغمبران رالل د خپل قومونو ته بالبینات فجاءو پس دوی رالل څوک پیغمبران هم دوی ته یعنی د خپل قوم ته د خلکو ته بالبینات په واضح دلایل سره بالبینات په واضح معجزو سره فما كانوا پس نو دوی لیؤمنو چې دوی ایمان راوړی وي بما په هغه څه باندې کذبو چې دوی دروغ ګڼلی وو د دروغو نسبت یې کړی به هغې ته من قبل مخکې د دی نه نو دې خلکو چې په ډومبي سر کې رالل د پیغمبرانو نه انکار وکړو هغې ته د دروغو نسبت وکړو نو دې خلکو بیا وروسته هم بیا ایمان رانه وړو یعنی په ډومبي وخت کې چې څنګه تکذیب کړی و د پیغمبر او په ډومبي وخت کې د پیغمبر نه انکار کړی و چې ته پیغمبر نه یې او دغه وخت کتاب نه په ډومبي وخت کې انکار کړی و نو وروسته ته هم انکار وکړو او وروسته به هم ایمان رانه وړو فما كانوا پس نو دوی لیؤمنو چې دوی ایمان راوړی وي بما په هغه څه سره کذبو چې دوی دروغ ګڼلی وو به هغه څیز لره هغه پیغمبر لره من قبل مخکې د دی نه مخکې چې دوی څنګه دروغ ګڼلي نو وروسته هم دروغ وګڼل او وروسته به هم ایمان راوړو کذالک الله وایي دغه رنګې نتبعو مونږ مخر لګو على قلوب المعتدین په زړونو د حد نه د تېرېدونکو نو چې په اول سر کې په خپل اختیار سره په دغه پیغمبرانو باندې دی ایمان را نه وړو نو الله تعالی دې بیا د حق تقبلولو هغه صلاحیت واغستو د حق تقبلولو صلاحیت دې الله دا مخر په الله د څه د وجې نه ولګو الله العیاذ بالله ظالم نه دی چې په چا وچ باندې مخر لګي د سوال هم پیدا کېږي که نه چې الله تعالی سوره بقره کې فرمایي چې ختم الله علی قلوبهم الله تعالی مخر لګولې دي په زړونو د دوی باندې وعلى سمعهم وعلى ابصارهم په غوږونو او په سترګو د دوی باندې غشاوة پردي دي ولهم عذاب علیم او د دوی لپاره دردناک عذاب نو دلته کې سوال پیدا کیږي چې الله تعالی په دوی زړه باندې مخر لګول نه دي به څنګه ایمان راوړي
نو الله تعالی په اسی مخر نه لګي ښا دی په خپل اختیار سره کله پیغمبر راغی دی او پیجن چې دا په حق پیغمبر دی او بیا په قصدن عمدن د ضد او د عناد د وجنه په پیغمبر ایمان را نه وړو نو د دک وجنه الله تعالی د دې په ځل باندې مخر ولګو چې روستو هم دی ایمان نه کوي الله اسی مخر نه لګي یعنی دی پیغمبر او پیجندو اختیار ولا الله ورکړي دی کو دی په پیغمبر ایمان راوړي نو دی ایمان راوړل شو نو دی خپل اختیار نه غلطه پیدا واغسته په پیغمبر قصدن عمدن د ضد د وجنه ایمان را نه وړو چې ایمان را نه وړو د هغې د نحوست د وجې نه الله تعالی ورله په زړه باندې مخر ولګو چې انشاءالله قیامته پورې به ایمان نه راوړي تر مرګه پورې به ته ایمان نه راوړي نو الله هسې نه دي کړی داسې بلکې د دې انسان د عمل د وجې نه یې کړي دي چې د په ډومبي سر کې ایمان نه دی راوړی نو دقه شان کذلک الله وایي نتبعو مونږ مخر لګو علی قلوب المعتدین په زړونو د حد د تېرېدونکو دي حدود د الله کراس کړي دي د حد نه اورېدلې خلک دي نو په دې باندې الله تعالی مخر لګي هر چا باندې مخر نه لګي ثم بعثنا بیا مونږ اولېږل من بعدهم رستو د دوی نه د دغې پیغمبرانو نه موسی علیه السلام و هارون او هارون علیه السلام الى فرعون ته و ملئه او د سردارانو ته د فرعون سردارانو ته موسی علیه السلام او حضرت هارون علیه السلام دا دواړه اولېږل نو هارون علیه السلام د موسی علیه السلام نه 3 کاله مشر او موسی علیه السلام د هارون علیه السلام نه 3 کاله کشر او دی الله تعالی فرعون ته ور اولېږل د مصر بادشاہ ته به فرعون وي او دا ډیر شي چې کوم دی فرعونیان په دغه مصر کې ډیر بادشاهان تیر شوي دي نو دغه د هر یو بادشاہ ته به فرعون وي لکه څنګه چې زموږ بادشاہ ته صدر وي نو دک شانتي د دې بادشاہ ته به چې کوم دی فرعون وي او فرعون دا د نوم نه دی دا به دغه بادشاہ ته وي فرعون نو په مصر باندې ډیر فرعونیان تیر شوي دي نو الله تعالی چې موسی علیه السلام کوم فرعون درا لګلو دا غ لقب مصعب بن ریان نو د الله تعالی موسی علیه السلام را لګلو او دا ډیر زیات ظالم او ډیر زیات جابر نو موسی علیه السلام او هارون علیه السلام الله تعالی فرعون درو لګل او د فرعون چې کوم سردارانو قارون او دغه رنګ حامانو دی دا د سردارانو دغه نور سردارانو د ټولو ته الله تعالی راولېږو بآیاتنا په خپلو معجزو سره په خپلو نښو سره دغه نښې څه وي یوه عصا وه عصا امسا به چې ورته وکړله نو بس دغې نه به اژدها جوړه شوله او ښې لاس به چې ترخ کې کېښودو او یې راوږه هغه به د نور په شان پړکېدو نو دا معجزې وي د پیغمبر نو بآیاتنا په خپلو نښو سره په خپلو معجزاتو سره فاستکبرو پس دوی تکبر وکړو وکانو قوما مجرمین او دا مجرم قوم وکانو او دوی قوما داسې قوم مجرمین چې دي مجرمانو وکانو او دوی قوما مجرمین مجرمان خلقو مجرمان قوم فلما جاءهم پس هر کله چې راغی دوی ته الحق حق من عندنا زمونږ د طرفنا الله تعالی فرمایي چې د موسی علیه السلام او د هارون علیه السلام په ذریعه باندې دي ته مونږ حق راورسو د الله وحدانیت مو ته راورسو د فرعون ته فلما جاءهم پس هر کله چې راغی دوی ته دوی چاته فرعون او د فرعون د سردارانو ته الحق حق وتراغي من عندنا زمونږ د طرفنا قالوا نو دوی وی ان هذا لساحر مبين ان هذا بشک دا ان بشک هذا دا لسحر دا خامخه جادو دی مبین ښکارا نو چې کله خپل نخې او په واضحه دلایل سره رالل او دی معجزې پیش کړلې او تاسو ته ویلو چې معجزې دي چې دغه نه انس او جنس نه عاجز وي پیغمبر نه چې کوم هر قیادت کار دا صادر شدي ته معجزه ویل شي چې دغه انسانانو پیریان عاجز وي نو دې ظالمانو وی د ښکار جادو دي موسی علیه السلام چې کوم خپل عصا ورلګله اجدها دې جوړه شوه لاس یې ترخ کې خو هغه پړکېدو نو دې ظالمانو څه وي ان هذا بېشکه دا خو لسحر مبین خامخه ښکاره جادو دی قال موسی نو فرمایل موسی علیه السلام اتقولون آیا تاسو وایئ للحق د حق په حق باندې لما جاءکم هر کله چې راغی تاسو ته السحر هذا تاسو چې دا سحر دی السحر آیا سحر دی هذا دا ولا يفلح الساحرون او نه کامیابیږي جادوګر
نو موسی علیه السلام ورته وی چې تاسو خو وایئ چې دا سحر دی نو جادوګر خو الله تعالی نه کامیابي زه خو پیغمبر یم ما خو به الله تعالی کامیابوي که نه نو تاسو خو دې ته جادو نسبت کوئ دا خو جادو نه دی دا خو معجزې دي د پیغمبر قالو نو دوی وویل اجئتنا آیت ترالی مونږ ته لتلفتنا چې مونږ واړوي عما د هغه څه نه وجدنا چې مونږ موندلي دي علیه په هغې باندې آباءنا خپل نیکونه او پلاران وتکونه لنا او چې شی لکما ستاسو د دواړو دپاره یعنې د موسی او د هارون علیه السلام دپاره الکبریا او مشري قالو دوی وویل چې وویلو فرعون او د فرعون دی سردارانو حامانو او قارونو د حامان د وزیرو او قارون دا د بادشاه خاص سړی و ځکه چې د سره مال ډېر زیات و دومره خزانې ور سره چې مضبوط جومات په د دې خزانو هغه چابیانې چې کوم دی دا په مضبوط جومات باندې درانې وي او مضبوط جومات تقریبا 40 کسه تقریبا 40 کسو باندې به د قارون د خزانو هغه چابیانې درانې وي 3,50,000 منه دا به صرف سر زرو 3,50,000 منه د قارون په خزانو کې صرف سر زرو دومره مال او دولت ورته الله تعالی ورکړی و خو د زکات نه انکار وکړو په موسی علیه السلام باندې تهمت ولګاو نو حدیث مبارک کې راځي یتجلجل فی الارض تر قیامت او په دې ځمکه کې تاویږي په کته باندې روان او دا اوس وکړو دا د موسی علیه السلام خپل سکه د ترز ویو دا قارون دا د موسی علیه السلام خپل سکت د ترز ویو د قارون شجر نسب چې دی نو منور د خپل نوم منور بن یسر بن قهر بن لاوا بن یعقوب علیه السلام دا دغه د قارون چې کوم دی شجر نسب دی او د موسی علیه السلام شجر نسب چې دی نو موسی بن عمران بن قهر بن لاوا بن یعقوب علیه السلام نو دا خپل سکت د ترز وی د موسی علیه السلام خو د زکات نه انکار وکړو او د فرعون ملګرتیا وکړله او دغه رنګې په حضرت موسی علیه السلام باندې تهمت ولګو ښځه یې لمسولې وه چې ته به داسې کار وکړې چې موسی علیه السلام کله خلکو تر شریعت احکامات بیاني ته وپاسي ورته به وایي چې څوک بدکاري وکړي دغه څه سزا ده نو موسی علیه السلام به تا ته د بدکاره سړي د بدکارې ښځې سزا واوري نو ته به ورته چې تا ما سره بدکاري کړې علیاذ بالله نو دا ښځه چې څنګه پاسېده نو موسی علیه السلام ته صرف دا خبره کوله بس دا ویرېدله دا موسی علیه السلام ورته وفرمایل بشا به وایي دا د چا ویلي دي وی دا د قارون راله پیسې راکړلې چې ته په موسی علیه السلام باندې تهمت لګوې بس موسی علیه السلام خو ډېر جلالي پیغمبر او الله ته یې وکتل الله تعالی ورته د ځمکه مې ستا اختیار کې کړی دی اختیار مې د ځمکې له ورکړی دی چې ته دې ته کوم حکم کوې هغه به مني نو موسی علیه السلام ځمکې د حکم وکړي دا قارون راکړه تېرې کړه دا قارون چې کله د پټاکونو پورې غرق شو نو یا موسی معاف مې کړه موسی علیه السلام کارېدلی و ځکه په پیغمبر باندې داسې یو خطرناک تهمت لګول نو دا خو ډېر ګران کار دی نو ځمکې ته یې راکاږه نو تر دې پنډو پورې ډوب شو زنګونانو پورې د یا موسی معاف مې کړه هغه مې نه دی معاف ځمکې ته یې راکاږه تر دې پورې ځای په ځای به چې کوم دی ته سوال کوم موسی معاف مې کړه موسی علیه السلام ځمکې ته یې راکاږه اخره کې ټول ځمکې تېر کو او نبی علیه السلام فرمایي وی دې به تر قیامته پورې په دې ځمکه کې په کته باندې روان او ټولې خزانې راغونډې کړې او دغه په سر باندې دلی کړه خزانې ورسره هم په کته باندې روان نو الله تعالی وحی راولېږلی ای موسی علیه السلام وي ته بنده وي انسان وي وي ستا نه د انسان معافي وغوښتله د قارون سر خوړلي وي تا ته یې وی چې موسی معاف مې کړه وي که دې سر خوړلي چې ته ما ته ویلي چې الله معاف مې کړه په دغه ټایم کې هم ما معاف کړه وي تا ته چې کوم دی چغه وواله نو دا د موسی علیه السلام خپل سکه د ترز وی و خو د زکات نه انکار وکړو او دغه رنګې مال پکې تکبر پیدا کړی نو قالو دوی وویل موسی د فرعون او د فرعون چې کوم وزیرانو کوم غټ خلکو قارونو او دغه رنګ حامان وغیره دی وویل اجئتنا آیا ته راغلې مونږ ته لتلفتنا چې مونږ واړی عما د هغه څه نه وجدنا چې مونږ موندي دي علیه په هغې باندې آباءنا خپل مشران خپل نیکونه او پلاران وتکونه او شي لکم الکبریاء ستاسو د دواړو دپاره مشري چې تاسو مونږ دغه دین په کوم چې زمونږ پلاران او نیکونه وو په کوم دین باندې چې هغوی به د ډېرو خدایانو عبادت کو نو ته مونږ یو خدای ته رابلې چې مونږ ستا تابعدار شو
او موسی علیه السلام ته وی چې ته او ستا چې کوم ورور دی هارون علیه السلام ته زموږ مشران شي په دې ځمکه کې ستاسو حکومت قایم شي دې لپاره ته موږ د خپل دین نه اړئ وتكون چې شي لکم ستاسو دپاره الکبریاء الوی فی الارض په ځمکه کې لوی نه مراد مشران دي ها مشري ستاسو شي فی الارض په ځمکه کې وما نحن او نه یو مونږ لکما ستاسو دواړو باندې بمؤمنین ایمان راوړونکي یعنی پتا او په هارون علیه السلام ایمان نه راوړو وقال فرعون او اویل فرعون ائتونی راولی ماتا بكل ساحر هر یو جادوگر علیم پوها هر پوها جادوگر ماتا راولی نو فلما جاء السحرة پس هر کله چې رالل السحرة جادوگر سحرة دا جمع د ساحر دا یعنی دا جمع د ډیر جادوگر را تراولی فلما جاء السحرة پس هر کله چې رالل جادوگر موسی علیه السلام مقابله د پاره راو غوښتل فرعون وی چې د موسی علیه السلام جادوگر دی الیاذ بالله د فرعون سرداران وی چې د موسی علیه السلام جادوگر دی نو په ټول په دغه ټیم کې په مصر کې د جادو خاص رواج او د الله تعالی سنت هم دادي چې د کوم سیز رواجي نو اکشن معجزه پیغمبر لور کی موسی علیه السلام له د غمار والا معجزه ورکړه نو په مصر کې جادو ډیر زیات او په مکتبونو سکولونو کالجونو کې به جادو خودل کېدو نو چې کوم د جادو پاخه استادانو هغه په غون خار کې او په نورو خارونو کې وکتل او راوستل د موسی علیه السلام د مقابله لپاره روایتو کې راځي 70000 جادوګرو بعضو روایتو کې راځي 72000 جادوګرو بعضو کې راځي 80000 جادوګرو او نور بعضی مفسرین د دینه کم او بعضی د دینه زیات خو دي خو اندازتاً 70000 جادوګر او هر یو سره یو امسا او یو پړی د ځان سره راوړي نو 70 لجدو کې ضرب ورګي نو 140000 1,40,000 ماران د په یو ځای موسی علیه السلام ته جوړ نو مقابله جوړه شو فرعون ټول خار نه جادوګر راغون کړل او بهترین جادوګر چې کوم په خپل فن کې ماهر او هغه راغون کړل او ټیم ول د چاش ټیم کې خودو د چاش یعنی دا نور چې بالکل برابر شي رڼا شي او تماشه جوړه کړله دغه جادوګر راوبل مقابله جوړه شو نو د جادوګر شرال نو موسی علیه السلام ته تاسو خپل جادو مخ کې او خیال ایذ بالله هغه معجزه وا نو ورته ته مخ کې خپل کرتب خو ګمونګو خو نو موسی علیه السلام ته تاسو خو نو چې 70000 جادوګر خپل پړی او ساګانې لړ کړلې نو بس دا غینه د سيزونه مخوزیدل را خو ماران غونډه خلکو ته په نظر راتل که جادو ټوله نظر بندي خپل سړی باندې اثر کوي د سیس حقیقت نه بدلی د سیس حقیقت دا نه بدلی بلکې په خلکو باندې اثر کوي نو خلکو ته په ذهن کې خیر دا ماران دي نو 1,40,000 ماران چې کوم دي په دې ځمکه ګرځیدل نو موسی علیه السلام دې استغفر وکړه ستا نمبر شو موسی سم چې اسا ورلړ کړله او خلی واز کړه چې خلی واز چې څومره مارانو کنه 1,40,000 ټول دې لواړې تیر کړل لکه څنګه چې سړی الوا تیری بالکل ډیره په اسانه سره چې کوم دې تیر کړل او بیا فرعون طرف ته ورکتل یو جامع د فرعون په لاندې مخلو بل د پاسه دغه باندې په چت باندې فرعون چې یا موسی علیه السلام ما غزه پتا باندې ایمان راوړم موسی علیه السلام چې بیا لاس کو نو بیا اساس شو او دغه هغه واقعیا بیانې فلما جاء السحرة پس هر کله چې رال الجادوګر قال نو لهم د جادوګر ته موسی علیه السلام القوا تاسو لړا کوي ما هغه سو انتم ملقون چې تاسو غرزون کیه انتم ما هغه سره لړا کوي انتم ملقون چې تاسو یې غرزون کیه تاسو چې کوم مارا پړی مړی راوړي دا ورلړا کوي فلما پس هر کله القوا چې دوی لړا کړل د جادوګرو ور غرزول قال نو ویل موسی علیه السلام ما جئتم به سجدا سراوړي دي قال فلما پس هر کله القوا چې دوی ورلړل قال موسی نو او فرمایل موسی علیه السلام ما جئتم به سجدا سراوړي دي السحر هغه جادو دی موسی علیه السلام سو فرمایل چې دی کله ورلړل کنه نو قال موسی علیه السلام او فرمایل ما هغه سو جئتم چې تاسو راتک کړي تاسو راتل کړي دي به په هغه سره السحر هغه سحر دی نو صحیح ترجمه پیدا شي چې ما جئتم به سجدا سراوړي دي السحر هغه سحر دی هغه جادو دی ان الله بشک الله تعالی سيبطله بخامخ باطل کی دی لرا دی جادو لرا الله تعالی باطل کی
ان الله بشک الله تعالی لا یصلح نسموی عمل المفسدین کار د فساد کوونکو الله تعالی د فساد کوونکو کار نسموي الله تعالی تاسو کوم سیز راوړي دا باطل دی الله تعالی به باطل ثابت کی تاسو ته او جادو دی ويحق الله الحق ويحق الله او ثابتوي الله تعالی الحق حق لرا بکلماته په خپل حکم سره ولو کرہ المجرمون اگر چې بدګنی مجرمان خلق نو الله تعالی ثابت کړو چې موسی علیه السلام سره یو اساوا 1,40,000 اسا هغه چې کوم دی اجدهاګان هغه تیز کړی او جادوګر چې څنګه وکتل چې دا خو معجزه نه هر سړی خپل فن والا ګوري پیژني ډاکټر پیژني دا سره وبو کې دی استاد پیژني او چې کوم د فن ماهرین دي کنه خپل کسان پیژني چې دې سړي مخامخ شي وته کنه ته پته ولګي دا سړی سره وبو کې دی نو چې دی هغه ټول اساګانې تیرې کړلې او بیا غټ اجدها جوړه شو جادوګر هم جادوګر وکنه هغه پوه شو دا جادو نه دی فورا په موسی علیه السلام باندې ایمان راوړ دغه مسلمانان شو بیا د فرعون او یا جادوګر بیا هم مسلمانان شو بیا جادوګر نو او یا کسان دی په یو ځای باندې په سولې اوخې جول او نور لږ کوم دی مهلت ورکوي تاسو بیا وروسته په سولې باندې خېږو نو دا جادوګر دی له پلاس خو باندې میخونه موالیو هر قسم عمل سره کړي خو هغه رب موسی و هارون قالوا آمنا برب موسی و هارون ایمان راوړل په رب د موسی او د هارون علیه السلام ثم بعثنا بیا مون الیګل من بعده رستو ددنا یعنی رستو نوح علیه السلام نا رسلا پیغمبران الى قومهم خپل قومونو ته فجاءوا بیا دوی رالل دا پیغمبران هم دوی ته یعنی د خپل امتیانو ته بالبینات په واضح دلایل سره په واضح معجزو سره فما كانوا پسنو دوی ليؤمنوا چې دوی ایمان راوړي وي بما په هغه څه باندې کذبوا چې دوی دروغ ګڼلیو به هغه لرا من قبل مخکې د دینه کذالک د غرنګ نتبعهم مخر لګو علی قلوب المعتدین په زړونو د حد نه د تیریدونکو باندې ثم بعثنا بیا مون الیګل من بعدهم رسل د دوینا موسی علیه السلام و هارون علیه السلام الى فرعون وملئه او د سردارانو ته بیااتنا پخپل نخو سره پخپل معجزو سره فاستكبروا پس دوی تکبر کو چا تکبر کو د فرعون او د فرعون سردارانو وکانو قوما مجرمون وکانو او دوی قوما مجرمین قوم مجرمان فلما جاءهم الحق پس هر کله چې راغی دوی د حق من عندنا زمونږ د طرفنا حق سو هغه موسی علیه السلام او هارون علیه السلام حق دین ورته راوړو من عندنا زمونږ د طرفنا قالو دوی ویل ان هذا لساحر مبین بشک دا خو خامخ ښکاره جادو دی قال موسی او فرمایل موسی علیه السلام اتقولون آیات سوائل الحق د حق په حق لباندې لما جاءکم هر کله چې راغی تاسو ته السحر آیات جادو دی هذا دا حق جادو دی خدا معجزې دی پیغمبر ولا يفلح الساحرون او نه کامیابیږي جادوګر قالو دوی ویل فرعون سردارانو ویل اجئتنا آیات راغلی مونږ ته لتلفتنا د پاره د دې چې ته مونږ واړوي عما د هغه څه نه وجدنا چې مونږ موندلي دي علیه په هغې باندې آباءنا خپل پلاران نیکونه وتکونه او شي لکم الکبریاء ستاسو دپاره بادشاهي ستاسو دپاره مشري وتکونه او شي لکما ستاسو د دواړو دپاره الکبریاء مشري تاسو د دې لپاره مونږ د خپل دین نه اړوای چې په کوم باندې زمونږ نیکونه او پلارانو چې ستاسو د دواړو لپاره مشري جوړه شي او مونږ د یو خدای عبادت کوو بیا به ستاسو منو که نه تاسو خو پیغمبران یې خبره ټیک هم وه تاسو خو پیغمبران یې نو بیا ستاسو د لاندې ژوند تیرو تکبر یې وکړو لتلفتنا د پاره د دې چې مونږ واړوی عما د هغه څه نه وجدنا چې مونږ موندلي دي علیه آباءنا په هغې باندې خپل نیکونه وتکونا او شي لکم الکبریاء ستاسو د دواړو دپاره مشري فی الارض پزمکه کې وما نحنو او نیو مونږه لکما ستاسو د دواړو دپاره لکما ستاسو د دواړو باندې بمؤمنین ایمان راوړونکي وقال فرعون ویل فرعون ائتوني راولی ماته بكل ساحر علیم هر جادوګر پوها هر پوه جادوګر را دراولی فلما جاء السحرة پس هر کله چې رالل جادوګر
قال لهم موسى نو اویل دوی ته موسی علیه السلام القوا تاسو وغرزوي ما هغه سو انتم ملقون چې تاسو غرزونکي فلما القوا پس هر کله چې دوی وغرزو قال موسی نو فرمایل موسی علیه السلام نو فرمایل موسی علیه السلام ما قال فرمایل موسی علیه السلام ما هغه څه جئتم به چې تاسو راوړي دي السحر دا جادو دی ان الله بشک الله تعالی ان الله بشک الله تعالی سيبطله خامخا باطل کی دی لرا خامخا باطل کی سین دا د قریب د پر راضی نو معنا به د شي چې سيبطله زرد چې باطل بکی دی لرا دی جادو لرا الله تعالی باطل کی ان الله بشک الله تعالی لا يصلح نسمي على عمل المفسدين عمل فساد کوونکو ويحق الله الحق او ثابت وی الله تعالی حق لرا بکلماته په خپل حکم سره ولو كره المجرمون اگر چې بدګنی دی لرا دی حق لرا بدګنی المجرمون مجرمان خلق دا بهترین آیات دا چې کوم سړی مثال په تور جادو به شوی او دا آیات په وی نو شوی جادو به چې کوم دی ختميږي ويحق الله الحق بكلماته ولو كره المجرمون دا آیات یو لسپری وی او په دې کاسه مشوف کی او بو باندې ولوم شوف کی او دغه اوس کی دغه وبونه په باندې کو شوی جادو نه الله تعالی ختم کی سبحان الله بحمده سبحانك اللهم بحمدك اشهد ان لا اله الا انت نستغفرك ونتوب اليك سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين امين برحمتك.